ستا د وفا په نوم مې زړه تورونه راخته شول ستا د خندر شا پټ دردونه راخته شول ما ویل ته به زما د ژوند رڼا شتل تر تلا خو ته مې د تقدیر نه توره شپه راخته شوې ستا په وادو کې مې د خوب دنیا جوړه کړې وه هغه ټول خوبونه رانه لوټ شول مات شول ستا د نظر په هره شیبه کې مې ژوند لیدلو خو ستا نظر کې اوس پر دې خلک راخته شول ما دې د زړه په هره کوڅه کې نوم لیکلی و خو ته له بل چا سره په خندا ښکته شوې زما د مینې هر یو احساس دې داغ داغ کړ ته مې د زړه په هره درزا کې خنجر وهلې ما دې د وفا په تما عمر ټول تیر کړلو ستا د وعدو په هره جمله کې جادو پروتو هغه ټول جادو دې زما پر زړه مات کړ ما به ویل ته زما د بل د مینې تاج سر ګرځوي زما د غم کیسه اوس د هر چا په ژبه دی ته مې د درد سبب شوې د دنیا په منځ کې ما دې په هره شیبه کې خپل وجود ورکولو خو ته مې د احساساتو قیمت هې ونه ګڼلو ستا د جدای هر شیبه مې ژوند وژني لکه باران څه چې پر راولېږي ما دې د مینې په دنیا کې کور جوړ کړی مې د کور دیوالونه ټول نړولي دي زما د زړه هره ټوټه ستا نوم اخلي اوس هم خو ته د بل چا په نوم دنیا جوړې زه دې د یاد په هره شپه کې یوازې پات یم د بل د لاسونو ګرمې نغمې شي ما د مینې کتاب ټول ستا په نوم لیکلي و خو ته مې د کتاب پاڼې ټولې وسوځولې خو زه بیا هم ستا د نوم سره ژوند کوم ما چې تا ته خپل وجود سپارلی یوه په وفا کې نن هماغه زړه راپاڅېږي د خپل درد په صدا کې ته چې ژوند هې رڼا خاموشه کړه زه اوس هم ژوند کوم د تیارو په ماشه کې ما ویل ته به زما د راتلونکي تعبیر شیخته شوې یوازې د مات زړه یوه قیصه کې ستا د خندا تر شا پټ خنجر مې ونه لیدو یاګي نن می په یاد کې هرا لاشي د زخم نخ ما د مینې هر اصول په صداقت سره ساتل خو تا بدل کړل ټول اصول د دروغو په بازار کې ستا وعدې وې لکه باد په هوا کې ورکې شوې زه پاتې شوم یوازې د دردونو په محفل کې ما چې هره شپه ستا نوم د دعا په ژبه یاد کړ ته د بل د لاس په رڼا کې د خوبونو شهزادګۍ شوې ستا د تګ هر قدم زما ما د زړه ټوټې کړې خو زه لا هم ولاړ یم د وفا د انتظار په لاره کې خو ته د ژوند هره معنا کړه تبا په یو نظر کې ستا د ژوند هره معنا کړه تبا په یو نظر کې ستا د بې وفایۍ هره صحنه مې زړه سوځاوه لکه اور چې لرګي له دننه نه خورې په کراره ما دې د مینې هره کیسه په ساتل اختم د کیسو پای ته بې رحمه ته چې لاړې نو زما د ژوند رنګونه ورک شول لکه باران کې د ګلانو دنیا خاموشه شي ناڅاپه ما ویل ته به زما د زړه علاج شي د عمر پره خو ته شوې زما زخمونو سبب د وخت پرارې ستا د دروغو هیره جمله مې حقیقت ته بدله کړه ما له مینې زده کړل چې باور کله هم نه پاتې کېږي زه اوس هم یادونو په ښار کې یوه ګرځم لکه ورکه مسافر چې کور ته ښار کې وازې ګرځم لکه ورکه مسافر چې کور ته لا نه مومي اچکته چې بل ته خندا کوي زما زړه پرې ژاړي زه خپل درد په خاموشه کې زغمم هېره شپه کې ما چې تا ته خپل ټول خوبونه سپارلي و یاره ته
دې خوبونو ته ورکړ په بې رحمۍ سره خو اوس زه بدل شویم هماغه ما زړه نه یم زما له درد نه اوس یو نوی طاقت پیدا شوي زه اوس د چا انتظار نه کوم په دې دنیا کې کوم انسان مې زده کړله تا د بې وفایۍ نه ستا یادونه اوس هم راځي خو زه مات نه یم زه د درد نه جوړ شوی یم اوس زړه مې فولاد ما ته ژوند ښودلی چې مینه تل وفا نه وي انسان له مات زړه هم نوی ژوند جوړلی شي خو زه بیا هم راپورته شم له خپل سقوط نه اوس که ته راشې هم زه هماغه پخواني نه یم چې ستا د نوم سره ژوند ته معنی ورکوله نن هیمانو مې د اوښکو ژبه ګرځېدلې ده ته مې د زړه درې کوټې څراغ بل کړې خو تا هماغه کوټې په تیارو بدلې کړې دي ما به ویل ته زما د قسمت ښکلي بابې خو ته د تقدیر هغه پاڼه شوې چې سوځېدلې ده ستا د خندا هره شیبه مې دنیا روښن کړه نن هماغه خندا زما د درد دنیا ګرځېدلې ده ما د وفا هر سوز تا پتا قربان کړل خو تا د وفا معنا شوې کې بدله کړې ده ستا وعدې ولکه د سپینې رڼا خوبونه زما د زړه هره ټوټه ستا نوم یادویلم خو ته بل د ژوند عنوان شوې بې له معنې ما ویل ته به زما د راتلونکي تعبیر شي ما ویل ته به زما د راتلونکي تعبیر خو ته د تیر شوې درد یو تلپاتې کیسه شوې خو ته د تیر شوې درد یو تلپاتې کیسه شوې ستا هر نظر زما د ژوند مانا بدلوله هماغه نظر زما د زخم سبب ګرځېدی لکه باران روستا لوګې چې اسمان ته خیوا لکه بادونه لا هم چې ته به تل زما سره یې ما د وفا په هر قدم کې ځان له زماله ورکړ ستا د ژمنو په ښار ورکې شوې بې وفایا ما د وفا په هر قدم کې ځان له ځانه ورکړ تا زما وجود همې نه ختمېدونکی درد دی لکه د زخ په منځ کې پاتې سوځېدلې اور تا زما د خوی حیران اخلا له زړه ویستله اوس هم زما له دنیا نه تللې بې پوښتنې ما د مهرا دعا ستا په نوم پورته کړې وه خو تا د جواب هم د چوپتیا په ژبه راکسه بې وخت زه هیره درځه ستا نوم ته ژاړې لا هم خو ته د بل د ژوند د خوشحالۍ سندرې وایې ما مینه خپل هر خوب په امانت ورکړ یو د هغه ژړه یو لنډ داستان په څېر ژاړې لا هم خو ته د بل د یو خاموش انسان جوړې وایې ستا یادونه مې لا هم راځي هېره شپه یاره زه اوس د ما زړه نه یو نوي صبر جوړم زه هغه سړی یم چې ستا په نوم یې ژوند شروع کړی خو نن هم نوم زما د درد درته ټولو لوی سبب دی ته چې زما د ژوند پړا کې راښکاره شوې وې ما ویل دا به زما د قسمت ښکلي سباون شي خو ته د سپاون پر ځای د شپه شوې چې پای نرې لکه پایانه خاصه شپه شوې چې پای نرې لکه بې پایانه خاموشۍ اوجد سفر ما ستا په هیره خندا کې خپل راتلونکي لیدلو هما خندا زما د ماتېدو دلیل شوې ستا سترګو کې مې د وفا دنیا جوړه کړې وه خو هغه دنیا دې په نظر کې ورانه کړه ما د زړه هره کوټه ستا د نوم پره خالي کړه خو ته پکې د بل چا د یادونو میلمه شوې زه چې به هره شپه ستا نوم په دعا کې یادوله تا به هغه دعاګانې د باد په څېر بې ارزښته ګڼې ستا روا ده زما د ژوند نقشه جوړوله خو ته خپله هغه نقشې نه ورکه شوې ما ویل ته زما د درد یې د عمره پرایخته د درد هغه زخمې ټپ شوې چې نه رغېږي ستا د تلو رسمې لا هم په
نشه لاړې اوس ما د ښار رنګونه ټول بدل شول لکه باران چې د ګلان خندا خاموش کړي ما د مینې هر قانون ستا پرې مات کړو خدا د بې وفایه نوی قانون راته جوړ کړل ستا هر نظر زما د زړه درزا بدلوله خو اوسې ماغه نظر زما د ساه وروستي غږ دی ما ته دې ویل چې ته به تل زما سره یې خو ته د ژمنو په کتاب کې یوازې پاڼه شوې زه اوس هم ستا د یاد په کوڅو کې ګرځم لکه ورکه مسافر چې کور ته لار نه مومي ستا د خندا اواز لا هم زما په ذهن کې ګرځي هغه اواز اوس د درد په چیغو بدل شوی ما ستا پیرا د خپل وجود هیرا برخه ورکړه خو تا زما د احساس قیمت هیڅ ونه پیژانده ستا د بې وفایۍ انتظار نه د یاره لکه د شپو د باران ختمېدونکي سفر ستا یادونه مې لا هم ژوند ته ساه راکوي خو ته د مینې معنا ته اور بل کړي ما د وفا په هر قدم کې ځان له لاسه پرېږدم خو د وفا نه تښتې لاره وټاکله ستا د ستونه د تښتې لاره وټاکه کړه ستا د سترګو هغه ړامې لامې لا هم په زړه کړئ زه بدل شوی یم خو لا هم مات نه یم یاره د درد نه مې یو نوی خاموش انسان جوړه شوي ته چې لاړې ژمې په شپه کې یوازې رڼا مړه شي ما اوس زده کړې چې هیرا مې نه وفا نه لري بیا هم ستم زما د چې هېڅ څکله باندېږي ستا د مخ رڼا چې د سهار له لومره هم ښکلې ده لکه سپین سپوږمۍ چې د اسمان په زړه کې ښکلې ده ستا د سترګو جادو چې هر نظر اثر کړي یاره لکه خاموش نړۍ کې ونغمه ښکلې ده ستا د خندا آواز چې د ګلونو خوشبوي لکه د باران لا څاڅکو جوړې شوې فضا ښکلې ده ستا د قدمونو شور چې خاموش ښار راویښ کړي لکه د پسرلې پر ارسېدو دنیا ښکلې ستا د زلفو سیوري چې پر مخ د شپه جوړېږي لکه ارمانونو په دنیا کې رڼا ښکلې ده ستا د خبرو لهجه چې په زړه ځای نیسي لکه د خیال په کتاب کې لیکل شوې قصه ښکلې ده ما چې ستا حسن ته هر ځل نظر اچولي یاره لکه د ستورو په ماس کې یوه صحنه ښکلې ده ستا د مخ لابي رنګ د ګلستان نه هم ښکلی دی ستا د عشق په دیاګې د ژوند پیدا شوې صحنه ښکلې ده ستا د سترګو توروالي د شپې له اسرارو ډېر دی زه چې ستا حسن ته ګورم نو کموشې کیسه ښکلې ده ستا د حضور هېره شېبه زما د زړه رڼا لکه د امید په لړ کې پیدا شوې رڼا ښکلې ده ستا د وجود خوشبویي مې په یادونو کې پاتې ده لکه د ګل په پاڼ کې پاتې شوې نه ښکلې ده زه ستا د حسن بیان کې ژوندۍ قیصه ښکلې ده ته یوازې ښکلا نه یې لکه د ژوند په منځ کې پیدا شوې معنا ښکلې ده زه هغه سړی یم چې د یادونو ښار کې ورکشوي یم د خاموشو شپو په اوږدو کې یوازې پاتې شوي یم ستا د تلو ستا مې هېره خوښۍ رانه ورکه شوه لکه رڼا چې د سترګو لکتونه پټه شوې وي ما چې ستا په نوم خپل ټول خوبونه ترتیب کړل
هغه خوبونه اوس د درد په قبرونو بدل شوي تمې د ژوند هغه پاڼه وې چې ښکلا یې لرله خو تا هماغه پاڼه د وخت په باد کې ورکه کړه زه اوس سم ستا د قدمونو په زړه کې ورم لکه د باران ورو څاڅکي پر کړکۍ لګېږي ستا د سترګو هغه جادو مې لا هم اسیر ساتلی خو هغه جادو زما د مات سبب ګرځېدلی ما ویل په زما د راتلونکې سپینه لاره شي خو ته د تیارو داسې اوچته کیسه پاته شوې ستا هېواده مې د ژوند په کتاب کې لیکلې وه ته د هغه کتاب له منځه خاموشه ورکه شوې زه چې هېره شپه ستا نوم په زړه کې تکرارم زما ساه هم د درد په ژبه بدل شي ناڅاپه ستا د خندا هغه اواز مې لا هم ذهن کې ژوندی دی خو اوس هغه اواز د خاموشۍ چیغې ګرځېدلې ما د مینې هر اصول ستا په یا قربان کړی خو تا د وفا ټول اصول د وخت سره مات کړل ستا د وجود هراخ مې په یادونو کې ساتلې لکه د ګل پاڼه چې د کتاب تر منځه وچه پاتې وي ته لاړه او زما د خاتمه ټول رنګونه ولي لکه هم ستا د نوم کې ورکه شوي ژوند کوم لکه یو ورک سیوري چې بدن یې نه وي پاتې ستا یادونه مې هېره شپه د زړه دروازې ټکوي او زه بیا هم د درد هغه دروازه خلاصه ساتم زه اوس د مات زړه نه یو نوی خاموش انسان یم خو ستا یادونه مې لا هم په زړه کې ژوند کوي